هغه زکه چې الته مو پښتانه ولیدل چې په دغه ځای کې راغونډ شوي دي شاعران پښتانه چې د خپلې مورنۍ ژبې پښتو لپاره هلته کې هم خدمت کوي. زه اریان شوم چې د پنجاب په خاوره او دا پښتانه او د خپلې پښتو خدمت کوي. نماوی چې دې خلکو ته سلوټ پکار دی. ناغی را جوړه کړې وه مشاعره وړه شانتي. نو په مشاعره کې بیا خو موږ واورېدل واړه واړه شانتي قلامونه د دغه ځایي پښتنو نه چې هلته هغوی خپل ژوند ژواک کوي. څومره چې کلي کې مو خلق ډیر کورونه ډیر دي نو دومره مینه کمه دومره نفرتونه ډیر دي. د پردو ژبو تورې سله مې راوړې پښتو له پښتو د ژبو مور پښتو سره لفظونه ډیر دي. یو مزدور تش لاس خپل بچی کړه د بازار نه روان ورته ویل یې بیا به راشو نن نرخونه ډیر دي. سخ کال سپرلي کې د اختر وطن ته راشه یاره او نکریزې راوړه په بدل کې ګلابونه ډیر دي. یا خدایه بیا چرته چاودنه په وطن کې شوې دې مقبره کې بیا تازه تازه قبرونه ډیر دي. ستا د وربل خوشبو نصیب د نصیب یار نشوله نور د الله رحم دی واړه نعمتونه ډیر دي. د بېوسه او غمخوارو لس دلبر شه د دې تور نظام ملک شانې بهر شه. هلته هر سړی خپل اور د ځان سره وړي جهنم کې خشاک نه سوزي خبر شه. امنیت نه خپل وجود له کالی جوړ کړه که قدم یو سو ګامه یې سفر شه. د ټوپک او د نیزو خبرې پرېږده خو پښتونه له ګنر شه معتبر شه. چې له بدنه مو دا توره بلا خوله وباسي یو مسیحا راکړي چې موږ له جنګه واوباسي. المیه دا نه ده چې ستا او زما سوچ بدل دی. المیه دا ده چې اوس دواړه له کاله وباسي. بیا به دا نیمه شپه ور مه ټکوه یا اقباله زړه مې درزیږي دا دوره ټکه مې زړه وباسي. راخه شراب را که ساکي نور په خوږو نه کېږي د مینې تږې ما سود مې په اوبو نه کېږي. دلته چې امن خوریت وي نوی جنگ و جدل بیا تجارت خود نړۍ د اصلې هو نه کېږي. په تا پسې خیش او ګیرې وکړمه اوجاړمه تاله دعا ځان له خیرې وکړمه اوجاړمه جانانه اوس مې هره شپه دا عدد جوړ شوی د ستا تصویر ته ستا ګیلې وکړمه اوجاړمه چې را په زړه کړمه آشنا تا سره تیر وختونه زه چې ملګرو ته کیسې وکړمه اوجاړمه. غم د جون ملګری د ادم د خاندان دی رنگ د غنم سوی دی د غم د خاندان دی رقص لازل په سرور کې پیدا شوی دی دغه بی ضرر شی د دم د خاندان دی. دلته هر مین د خایستونو په اور سوی دی دلته هر یو ښکلی د سنم د خاندان دی. زه د دې محلت د یو غریب سړی بچی یم دی د دې محلت د محترم د خاندانه دی. خامخا خوشبو به یې راخیږي په ساګانو کې ګل دی د ګلونو د موسم د خاندانه دی. ستا بزمی د مینې د سندرې نه جوړ شوی دی ستا بزمی د ساز او د سرګم د خاندانه دی. او اخر کې خو بیا ستاسو ورورم په ځای ټینګیږي نه چې کله بیا د شاعرۍ خبره راشي نو بیا خو د میدان ته ورتانګي جمع په کې هغه زوړ غوندې غزل وروان دی کو. تاله قلم تاله کتاب راوړم یو ټپه یو برباب راوړم او د شرپسندو چې ملاتړ کوم د شرپسندو چې ملاتړ کوم دا خو په خپل زو عذاب راوړم چې پی سپاشي زنګ وهلي زړونه د محبت داسې دریاب راوړم د خپل ولس د خیرخواهۍ لپاره زمه یو داسې انقلاب راوړم چې په وطن راشي سپرلې وزیره تاله به خامخا ګلاب راوړم. نو دا دی وا دریم ورځ د اتوار ورځ دا دی وا دریم ورځ اوس زمونږ پینل ورځ راغله چې په دې ورځ زمونږ واپسیم کو. واپسی به څنګه کو؟ مونږ وی چې د ما ورځ باندې مونږ کور ته هم ځو او دا باقي چې سکارونه پاتې دي هغه به هم کو. نو بیا مونږ په دغه ورځ غوښتل چې مونږ د نورو پښتنو سره دلته کې میلاو شو چې آیا دلته داسې نور هم پښتانه شته چې هغوی دغه شانې د خپلو پښتنو خدمت کوي. هلته یو خبره ذهن ته مې راغله یاره خلک د
عمران خان ماما نه ډیر زیات خوشاله نه پوهیږم چې وجه سوا د ګرانۍ په لحاظ نه خو د یو پښتون وینا تر مخه هغه دا خبره ماته کوله چې یو دوکان ته زه لاړم او هلته مې یو کوټ اغستو نه هغه دا خبره کوله چې کله خان صاحب کوسۍ ته ختلی دی نو د پرتوګ او کمیس عزت شروع شوی دی چې دا خبره حقیقت دی او که نه دی دا به تاسو په کمنټ کې ووایئ خو دا د هغه ځای د پښتون چې هلته کاروباري دی هغه دا خبره کوي ما نه ده کړې هلته کې د مختلفو خلکو سره مونږ میلاو شو د هغوی سره ملاقاتونه وشو نو د یعنی ګل ورځ څلورمه ورځ چې وه هغه مونږه د پښتنو سره چې چا مختلف کاروبارونه هلته کې کول د هغوی سره ملاقاتونه وشو د هغوی د ژوند جواک نه خبر شو نو ما ویل چې یاره زه خو زه چې د بنیر ته راغلی یم یاره ډېر زیات پښتانه هلته ژوند جواک کوي او بیا د هغه ځای خلکو مینه محبت سلوټ و ده کوم سلوټ نو په دغه ورځ خو مونږه بس وګرځېدو د دغه خلکو سره ملاقاتونه مو وکړل او بیا آخر کار چې دی نو د ماښام ډوډۍ چې وه هغه زمونږ د وهاب صاحب سره قسمت کې لیکلې وه او د هغه ځای نه بیا مونږه په 11 بجې په علی خان یوټانګ سرویس کې را روان شو چېرته خپل بنیر ته دا و زمونږه د څلور ورځو ټریپ دا دوه ورځې به ته مونږ لرو کړو په تلو راتلو کې باقي پاتې شي دوه ورځې نو دغه د څلور ورځو ټریپ ډېر خوند او مزه یې وکړه ما هم غوښتل چې دغه ویډیوګانې تاسو سره شریک کړم خو یو مسله ما سره شوې وه او هغه مسله دا وه چې ما په کیمره کې کم میموري کارډ ایښی و نو هغې کې چې ما کم ویژول اغستی و کم شارټونه ما اغستی و نو هغه چې زه واپس رالم هغه میموري کارډ چې کرپټ شوی و والله عالم نو هغه ویژول زمانه تلی دی نو دا باقی چې کم ویژول به تاسو وینئ نو دا د موبایل دی لږه ګزاره به کوئ بخانه غواړم هغه ډېر ښه شارټونه راغلي خو دغه قسمت کې بنو نو هغه شارټونه زموږ نه لاړل نو تاسو راته ووایئ چې دا چکر مو خوښ شو خوښ نه شو لاهور په عقله نور تاسو سره څه دي څه نشته زه به درنه غواړم اجازت که ژوند وفا وکړه او په تن کې مې سا وه نو یو ځل یې به بیا ملاقات کیږي نه الله په امان ਮੱਖੀਆਂ ਮਾਰਦਾ ਪਾ ਉਹਦੀ ਚੀਜ਼ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਛੇ ਝੋਕ ਵਾਲ ਪਰ ਉਹ